ژوند او زده کړه. درنو اوریدونکو تاسې او کمپیوټر ته سلامونه. وعلیکم السلام. کمپیوټر ډیری کسان نارینه او خزینه هڅه کوي چې ښه کاروبار ولري او د ښه کار پیدا کولو لپاره زده کړه، تحصیل او وړتیا اړینه ده. د همدې لپاره ځوانان هر ډول علوم زده کوي، لکه د ژبو زده کول، ساینسي علوم، ریاضیات، خیاطي، لاسي صنایع جوړول او داسې نور. د علومو زده کړه خو ډیره ګټوره ده. هو بالکل، زده کړه په هر نارینه او خزینه فرض ده. فکر کوم چې خپرونه مو د زده کړې په اړه ده. په فکر دې برکت شه کمپیوټر، د خپرونې په اړه ووایا. په لومړۍ برخه کې د هغه ځوان خبرې لرو چې د آنلاین او حضوري تدریس په مرسته په میاشت کې اویاو نه تر 80,000 افغانیو عاید لاسته راوړي. هغه څنګه اوریدونکو ته یې لږ روښانه کړه. تلوار مه کوه، واوره. اوس یو نوی سیستم د درس ده په نوم د آنلاین. موږ وکولای شو چې دا سیستم هم فعال کړو او بیا د سیستم جوړ کړو چې د دې طریقه باندې موږ کولای شو چې ډېر زده کوونکي موږ جذب. زه به په نړۍ کې د کوچني استاد په اړه پلټنه وکړم. ښه خبره ده. په دوهمه برخه کې دا لرو. څو وخته مخکې وطن ته تللي وو، هلته وظیفه نه وله، کار نه ولو. موږ به نجونې سره یو جای سو، بیا به مو د کاکال رین مامال رین د خپلوانې سره یو جای سو، بیا به مو دا ګنډل څو ډوله ګنډل هم موږ زده. زه به د افغاني جامو د طراح او موډلې په اړه معلومات پیدا کړم. سمه ده. او په پای کې د یو چا کیسه لرو چې د چرګوړو خرڅولو په مرسته میاشت کې 6,000 افغانۍ عاید لري. ډیری کسان کله چې له سختو اقتصادي ستونزو سره مخ شي نا امید کیږي نه، بلکې د حل لار لټوي. د همدې لپاره ځینې کسان د خپل مهارت په مرسته او ځینې د خپل علم په مرسته ژوند ته بدلون ورکوي او اقتصادي وده کوي. زموږ همکارې غرسنۍ اصغری د همداسې یو کس سره مرکه کړي او ریدو ته مرابولم. درنو اوریدونکو، زه یو تعلیمي مرکز سره غلی یم او د دې مرکز له مسؤل څخه غواړم چې ځان را وپیژني او د دې مرکز د جوړولو علت راته ووایي. زما نوم رحیم الله ده، تخلص می صالحی ده. څنګه چې ټول تجربه ته ده، موږ نش کولای چې په یو مرکز باندې اکتفا وکړو او غواړو چې زده کوونکو ته موږ مرسته وکړو، ځکه چې د کورسونه چې دي دا د ښوونیز مرکزونو سره دوی مرستندوی ځینې مرکزونه دي. پندې توګه باندې دا مرکز جوړ کړم چې هغه زده کوونکي چې نش کولای خپل درسونه زده کړي، موږ د یو همکار په توګه دوی سره دلته همکاري او مرسته وکړو او دوی وکولای شي چې روښانه آینده ولري. تاسو انګلیسي ژبه چیرته زده کړې؟ د ښار کورسونو کې ما خپل انګلیسي ژبه زده کړې ده. پس له ازموینې څخه بیا موږ کولای شو چې زه لاش ما په کورس کې د استاد په ایس باندې دنده ترسره کړم. او همدا خبره چې اوس اوس کولای شم چې انګلیسي ژبه باندې تدریس وکړم. څنګه انګیزه درته پیدا شوه چې تاسو دا کورس جوړ کړئ او د دې کورس جوړولو لپاره تاسو پیسې لکوم کړئ؟ موږ ځکه چې دلته تحصیل کړای و، موږ کوشش وکړ چې د دې لپاره چې خپل کورنۍ مشکلات او ستونزې حل کړو. په هغه وخت کې دغه کافي پیسې نه درلودلې چې موږ دا مرکز جوړ کړو. بیا موږ وکولای شو چې له ځینو دوستانو څخه پور واخلو او د پور په پیسو باندې موږ دا مرکز جوړ کړو. په څومره وخت کې تاسو وکولای شول چې دا قرض پیسې یا خصمې بیرته وغوی ته ورکړئ؟ تقریبا د یو نیم میاشت په مدت کې موږ وکولای شو چې دغه د پور پیسې موږ خپله بیرته خلاص کړو او دغه ترڅنګ وکولای شو فامیل ته مرسته وکولای. د دې لپاره چې تاسو د دې تعلیمي مرکز زده کړیزه مرحله یا کورس په صحیح ډول سره مخته ولاړ سي، او تاسو کوم کارونه وکړل؟ هر مرکز اعلاناتو ته ضرورت لري. موږ هم وکولای شو چې هغه اعلانات او هغه نوي میتودي مواد چې اوس په لاندې د تعلیم او صحنه ته را داخله شوي دي، موږ کولای شو چې هغه نوي مواد راوړو او خپل کریکولم یا تقسیم اوقات کې شامل کړم. اوس موږ په دې باندې ډېر اعلانونه وکړو او هغه اعلانونه په واسطه باندې موږ شو کولای چې موږ زده کوونکي ډېر راجذب. د دې ترڅنګ چې اوس یو نوی سیستم د درس ده په نوم د آنلاین باندې، موږ وکولای شو چې دا سیستم هم فعال کړو او بیا د سیستم جوړ کړو چې د دې طریقه باندې موږ کولای شو چې ډېر زده کوونکي موږ جذب. ولې ما آنلاین صنفونه جوړ کړو؟ ځکه چې خطرناکه وژونکی ویروس چې د کرونا په نوم باندې راغلی و،
د بغه اساس باندې چې ټول دغه زینو کې چې باید ځکه کو درس ویل ور ټول باندې شول مونږ ته دا فکرغه هغه ځکه کو چې موږ په وخت لرل موږ وختل چې هغه درسونه ونه دريږي نو په دې خاطر باندې مونږ دا انلاین سیستم مفکوره ذهن ته راغله مونږ وکول شو چې دغه انلاین سیستم فعال انلاین تدریس خپل مصرف هم لري د انلاین تدریس لپاره تاسو مصرف یا پیسې لکه مکړلې او په اقتصادي لحاظ د انلاین تدریس تاسو ته څومره ګټه ورته مام شو مونږ چې نوې د انلاین سیستم شروع کړ په دې اساس باندې لاواله مونږ ته د مصرف جګراته بیا ورسته مو چې سوچو کې بیا مونږ باید له وای فای استفاده وکړو اوس مونږ وای فای سیستم فعال کوو د میاشتنې 2000 افغانۍ مصرف پر راځي مونږ له اغینه استفاده کوو تاسو چې مخکې وویل چې په انلاین او حضوري ډول تاسو ډیر صنفونه لري په دې برخه کې څوک له تاسو سره مرسته کوي مونږ چې انلاین سیستم ته بیا جلا استادان لرو بیا هغه استادان انلاین سیستم مونږ ته مخکې وړي په حضوري برخه کې بیا منګا نور هم استادان لرو چې اما استادان چې انلاین سیستم کوم سره مرسته کوي غوی په حضوري درسونه کې موږ سره هم مرسته کوي بیا هغه سیم چې موږ په د مرکز کې لرو موږ د غوی په مرسته باندې د مرکز مختبی او هم د خپل سیستم د درس په کاتوګه مختبی له هر ځکه کوم کې څه خطا سو دلته څو فیس اخلي د موږ دلته د سیستمون چې دی جلاد يم د غلومرنې کتاب د پونم د بیگنر د بیگنر کتاب نه موږ 200 افغاني فیس اخلو هر ځکه او نور سیستمونه چې دی بیاغه چې د اقتصادي دیګه ده بلغه فیسونل ورته اقتصادي له تاسو ته حضوري صنفونه ګټه ورته مامي ک انلاین مونږ ته له حضوري څخه انلاین که تمامي ځکه چې د انلاین درسونو فیسونل ور دي او مونږ سره په اقتصادي برخه کې ډېر هم راست کولای شي هر انلاین صنف څومره فیس په مقابل کې یو صنف تاسو مخ ته وړي هر انلاین صنف نظر کې نو مونږ هغه د ځکهون کول مخ نه په نظر کې نیسو بیا هغه نو ارسن او فرق یی چې په هغه مونږه حضور سیم کو څو نفر لرو په موږ توګه باندې بیا مونږه په انلاین سیم کې شاګرد په نظر کې نیسو کولای شو چې مونږه تر 3000 روپۍ یا تر 5000 افغانۍ پورې مونږ تلیفون وکړو تاسو د میاشتې څومره ګټه کوي هغه نظر بیا موسم ته دا کې په ژمې کې زده کوونکو ډیری او په نور موسمونو کې زده کوونکو کمی فزیمی که تر یو لکو شل زره یا تا دوغنا پر منگ آید که و اوغه که بیا منگا کولای شو چه بیا مصرف ده ترو باسی تر بیا درر پی یا ترش پیت درر پی افغانه منگا تا پاتی چی تو آنلاین تولگی لری سمر اقتصادی ستونزی محل شوی منگا فیلان لپر چلو تولگی لرو آنلاین شکل بانده اگه مشکلات هم چه منگا پا لمری سرکه دلو ده لیلاله هم وزد دوزر تولگی رو پا وسته سر حل شویدی او د انلاین صنفونو کوم وخت کې درس ورکوي دغه ټایمینګ چې دا پاتې مخامه ده چې له او بجو شروع کیږي تر یوولس بجو ریډیش پی داوم کمپیوټر د نړۍ په کچه دی د کوچنی استاد په اړه ویلو پیدا وکړ هو دا انزور دی او وای دا خو دومره کوچنی دی چې د چوکۍ په سر ولاړ دی درس ورکوي هو دا کوچنی ماشوم د اوکراین په یو پوهنتون کې د تاریخ مضمون استاد دی او په ګینس کتاب کې نوم ثبت شوی دی دا څو کاله عمر لري نه کلن دی موري وایي چې زوی مې په 3 کلنۍ کې په خبرو کولو او ورسره په لوستلو پایلو کړ ریښتیا هم ډیر بااستعداده ماشوم دی ګران اوریدونکو تاسو د رحیم الله صالحی مرکه واوریده چې د انلاین سیمفونو په مرسته خپل اقتصاد ته څنګه بوده ورکړه د ژوند بل اړخ که په پام کې ونیسو تاسو ته به پته وي چې د یو کسب او قرض زده کړه یو څه وخت غواړي خو ډیری کسان دا استعداد لري چې په ډیر کم وخت کې زر یو مهارت زده کړي او تجربه ترلاسه کړي هر مهارت خپل ارزښت او اقتصادي ګټې لري دا چې د یو مهارت په مرسته څنګه خپل اقتصاد ته وده ورکولی شو بیا هم زموږ همکاري غرسنۍ اصغری له داسې یو چا سره مرکه کړې ده په ګډه به یې واورو خوږو اوریدونکو زه دلته د یوې خور کره راغلی یم چې لاسي کار کوي او لاسي کار هم په بوجۍ باندې کوي پیل کې تاسو خپل نوم راته وایاست زما نوم
حمیده تاج ملزی ده. څنګه مو دا کار پیل کړ او د دو ګندل لپاره مولي بوجي غوړه کړ؟ د ما خاص انګزه خدا واسه اول ما دا کار شروع ماتونه پیسې نه درلو دسی لدی تکی چی استفاده وکم د تکس اصلا بوجي غندې ده او کار پکې نو ما په بوجي شروع. د دې کار تر څنګ تاسو کوم بل مصروفیتم لري او کلری څه ده؟ د دې کار تر څنګ استاد یم په یو شخصي مکتب کې درس ورکوم. ولی مو دا فکر زین تر هغه سپ دو کار باندې پیل وکړ، یعنی څه مشکلات هم لرل چې دې کار ته مخه دا کار ته خماس مخه که سخکل زمای دی ما خواندم لکارش تقاوت سوی بیکار و زخپلم و زبایم للاس ورکره پو زمی که خو کورسونه چینو زب کور کیوام نو دی ما خواند شکر مریضی لری دیر سخت مریض و یعنی یه ورز دونه شدید مریض سامله پیراله ماس دکتر تا بود نرما سر دونه رو پوی نویسی یعنی خو سپی وخلم نو مالا جان سر فکر رو کو سی ما خو یو کار زده داد بیاما تا انگیزه پیدا سی کار شروع کما کلیسی دا کارم پیل کر یا دا گندلم پیل کر لکوم استونزو سر مخشونی ماسی اول کار پیل پیسی نویسی دا تیکز و اخلم بوجی ما شروع بس تارون اسی لما سرو پکور که لغو سرم شروع و کار می سوکا سوکا شروع مخ که لدیسی دا کار تاسی یعنی مخ تا یوسوی او دیدی کار دی پارم چه دولو که اول ایسوس مشتری زانتا پیدا که یو دا گندل دی تا خلق خوخ که ما اول دا کار شروع که پیل لرگانو تا می گندون جور که بیاسی آغا می دی ما دوستانو ولی دو خوخ سو بیا اوغو دوستانو می کمک را سرو که نور اوغو خپل دوستان تا مثلا خپل مرگرو تا خواندو تا دو تسیر خکاره که بیا مال دی طریق هم شتریان پیدا تاس دا مهارت څو وخت ذکرای وو او په څومره وخت کې تاسو یو غند کوي څو وخت مخکې وطن ته تللی وو الته وظیفه نه ولا کار نه ول موږ سبنجین سره یو جیسو بیا هم د کال رن مامل رن د خپل وانی سره یو جیسو بیا هم دا غندل څو ډول غندل موږ زده په څو ورځو کې یو غند غندي او کله چې دا غندونه تاسو خرڅوي دی یو غند په مقابل کې تاسو ته مشریان څومره پیسې در غندونه فرق کوي غندونه کډیر مایدکاری یا غیانی په 15 ورځو کې خلاصي او کده سي غټ کار وکي یا لوړ کار وکي بیا هغه بیا په دوه یا درې ورځو کې او قیمتونو فرق کوي نظر په جنسیت نظر په فرمایش ته نظر په دوخته چې هغه موږ سره ظریف کار وکړو او پیسې لوړي او که سرسری کارو سی یا ډیر کار پکونه سی مایده کاری هغه بیا قیمت کمی د دې دوخت په کولو کې له تاسو سره په کور کې نوټ څوک مرسته کوي الله ما سره مې لورګان سره ډیر کومه کوي په اول کې خو زه نه تناوم را سخته او وسخی دی اندازې زکوم بیا د کول یا غټیر کومک را سر کوي د لاسي دوخت یا د لاسي ګنڈلو تاسو سره څومره مرسته وکړه په اقتصادي لحاظ یا په ژوند کې په اقتصادي لحاظ څومره بدلون راغی ما سره ډیر کومک وکړ الحمدلله کولای سم خپل خوان دوا قلا په خپل وخت سره واخلم د دې مالوی کومک د ماته اقتصادي مشکل کم سره کمپیوټر د پسکرین د افغاني جامو څومره خولي خولي ډیزاینونه دي دا د جامو یو برانډ دی چې په نوي ډیزاینونو کې د خلکو په فرمایش افغاني کالي جوړوي دا خدي چې دا ډول د لوړ فکر مرمنې لرو چې خپل کلتور او فرهنګ ته وده ورکوي درن اوریدونکو اوس بلل شو د کیسې اوریدلو ته دا تاسو او دا هم کیسه نیازمند که داسې دي چې مالداریم کړی ده دغه مالداری نه ختم شو بیکارم دغه سخت ورځ خبر دغه وز دغه مشکل ما خیسه دغه باندې کاروبار کو یا الله ته باندې دوړی پیدا کو د چرګوډي او دغه پاتیار په خنده پنه یور په خرڅو دغه مشکل په 1000 روپیا ورځ ته بیګه پر عزت 200 کیز غټم ته وری وړی لا ته لس ورځ کیز واخلم درنوري دونکو کاروبار هر څوک کوي خو ځینې خلک د خپل کاروبار د پرمختګ لپاره غختلې اراده لري او غواړي چې په لږ وخت کې ژوند بدلون وکړي تر څو ښه عاید لاسته راوړي لکه استاد رحیم الله صالحی چې د انلاین تدریس په مرسته ژوند ډیر بدلون وکړ او خپلې ستونزې حل کړي یو شمېر خلک د کسب او هنر په زده کړه کې ډیره وړتیا لري او د ژوند په سختو حالاتو کې تریخه ګټه اخلي مرمن حمیده د خپل مهارتونو په مرسته وکولای شول چې خپل اقتصاد ته وده ورکړي دوستانو د خبرونه زموږ همکاري غرسنۍ اصغری جوړه کړې و چې ما مزمل شاو تندوس درته وړاندې کړم